زه پروت یم د ژوند خاورو کې ګل ګل خوبونه وینم زه پروت یم د ژوند خاورو کې ګل ګل خوبونه وینم حالات تراخه تراخه دي خو هرمان څومره ښایسته دی او ښارونه ادیرې شي چې د جبر خاموشي شي ښارونه ادیرې شي چې د جبر خاموشي شي نارو د لیونو کې بیابان څومره ښایسته دی دا ښاغلی رسول خان علي شیرزی چې ډېر خوندور کلام ته موږ واورېدو بل شاعر ملګري ښاغلي مرتضی نایاب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل خوندور کلام باندې نمانځي ښاغلی مرتضی نایاب صاحب بسم الله الرحمن الرحیم سنت نور صاحب داسې پیره په تیوري سره نه یې روغلي اچانک کیسه وه خو خوږې ټپې ویایي یوه بې ټپارې ته ویایي چې ته په چله کې سپین سکور کړې ته په چیله کې سپین سکور کړې زه د کوټې په سر خندا نسکوره کړم واه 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 دا ټپه ویو واه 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 ډېر که دغسې یو یو ټپه هم کړې نو ښه به ته په چله کې سپین سکور کړې زه د کوټې په سر خندا نسکوره کړم درخو مې د وطن خدایه سرتورې چاته ما کړې درخو مې د وطن خدایه سرتورې چاته ما کړې زما د اوږو خړ صدر یې سر ته لوپټا کړې ډېر ښه ډېر ښه درخو مې د وطن خدایه سرتورې چاته ما کړې زما د اوږو خړ صدر یې سر ته لوپټا کړې د داسې پښتني مینې جامې لیونۍ وکړه چې هوره خدای ته سوال وکړي چې ما هم پښتانه ډېر ښه یاره واه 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 ډېر ښه ډېر ښه دا شعر بیا ووایه واه چې درخو مې د وطن خدایه سرتورې چاته ما کړې زما د اوږو خړ صدر یې سر ته لوپټا کړې د داسې پښتني مینې جامې لیونۍ وکړه چې هوره خدای ته سوال وکړي چې ما هم پښتانه کړې وخت کم دی د خپل نظم څو شعرونه درته وایم چې دا په ما باندې څه وشول وطن وایي په ژړا کې دا په ما باندې څه وشول وطن وایي په ژړا کې د چا تر سره باندې نشي بم مې لګي په سینا کې درویش صاحب دا مې نو یې ولیدله حیراني مې ورته یوسي دا مې نو یې ولیدله حیراني مې ورته یوسي راته ورور ودرېدلو د دښمن سره په خوا کې ډېر ښه کوم هتیار و چې جوړ شوی د لاین دښمن دپاره کوم هتیار و چې جوړ شوی د لاین دښمن دپاره نن هغه استعمالېږي په د ښکلي پښتونخوا کې ډېر ښه خپل عمل سم کړه نایابه خپل عمل د لارې مل دی خپل عمل سم کړه نایابه خپل عمل د لارې مل دی ته خو یا چې زه سم یم زه ګناه وینم په تا کې زه مظلومانو له ورغلې په خړ پوسو یم زه مظلومانو له ورغلې په خړ پوسو یم زه ظالمانو له د پنجو په سر تلی یم او هر څه مې یاد و چې درتلم خدا مې نه یادېدل هر څه مې یاد و چې درتلم خدا مې نه یادېدل چې په دې لار خو زه سهار مرور تلی یم او زه مسافرم ستا د نوم لوږې اخیستی وم زه مسافرم ستا د نوم لوږې اخیستی وم زه ستا د کلي د کوڅو نه نهر تلی یم دا و ښاغلی مرتضی نایاب صاحب چې ډېر خوندور او ډېر په زړه پورې شعرونه موږ ته ووایي ستا یو نړۍ مننه ټول مولدان ښاغلي شاهنواز افغان صاحب له بلنه ورکوو